په کندهار ولایت کې د کوچنی اختر د لمانځه وخت او جامعګانی مشخص شوه. د دوشنبه په ورځ ولایت مقام کې د کندهار والی محترم حاجی مولا صاحب په مشرۍ ناسته وسول چې ناسته کې د کندهار مرستیال والی الحاج مولوی حیات الله مبارک صاحب، د ارشاد حج او کاپو رئیس شیخ مولوی عبدالبصیر پایز صاحب، د علماو شورا مرستیال شیخ مولوی اختر محمد زفرانی صاحب، د امر بالمعروف او نهی عن المنکر رئیس مولوی عبدالحی عمری صاحب، د استخباراتو رئیس مولوی شیر احمد تواب صاحب، د امنیت امیر ملا محمد ولی شاه غا صاحب، د امنیت قومندانۍ اړوند د ټولي قرارګاه قومندان ذوالفقار صاحب او یو شمیر نورو مسؤلینو او دغه راز د کندهار ښار د مرکزي عیدګاه څخه په څوارلسو نورو لویو جامعګانو کې د کیدونکي کوچني اختر د لمانځه لپاره ټاکل سوي لمونځ کوونکو، خطبه ویونکو او د مشرتابه پیغام ویونکو علما کرامو هم شتون درلود. په پیل کې کندهار والی محترم حاجی مولا صاحب ټولو راغلو شیخو کرامو او علما کرامو ته ښه راغلاست وایه، او وروسته یې وویل د عالیقدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د لارښوونې په اساس به په لاندې جامعګانو ګانو کښې تر لمونځ ادا کړل سي، چې په خبره یې د هرې جامې لپاره د دریس پر مخړونکی ویناوال د مشرتابه پیغام شریکوونکی او لمونځ کوونکو شیخو کرامو او علما کرام وټاکل سول. هغه جامعګانې چې د اختر لمونځ پکښې ادا کیږي په لاندې ډول دي: لومړی مرکزي عیدګاه نهمه ناحیه، دوهم جامع عمر دوهم حوزه، دریم خرقه مطهره لومړۍ حوزه، څلورم اتفاق جامع مسجد اومه حوزه، پنځم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم جامعه عینومینه یولسمه حوزه، نورانی مسجد جامعه پنځمه حوزه، نیازیه مدرسه بالا کارز، د زاړه ښار جامعه مدرسه، محبی مسجد جامعه نورانی مینه، جامعه نومانیه د بای پاس سړک، سرور شاه آغا جامعه پنځلسمه حوزه، جامعه رشید پنځمه حوزه، د عینومینه مرکزی جامعه یولسمه حوزه، دامان ولسوالی او د سیاچپ مسجد جامعه. ورپسې راغلو ټولو شیخو کرامو او علما کرامو په یادو جامعګانو کښې د کوچني اختر د لمانځه وخت او د ښه ادایني په مخه هر اړخیزه نیک نظرونه او مشورې وړاندې کړلې، چې له هغه وروسته د کندهار والي په مشرۍ پرېکړه وسول تر څو د راتلونکي کوچني اختر د لمانځه مراسم دي په یادو ټولو جامعګانو کې د سهار له اووه بجو څخه بیا تر اتنیمو بجو پورې تر سره، او کندهار والي له ټولو غوښتنه وکړه تر څو لومړی د هرې جامې لپاره ټاکل سوي علما کرام له خپلو جامعګانو لیدنه وکړي او د ښه چمتووالي په مخه تیاری ونیسي. له هغه وروسته ناسته د دعا په ویلو سره پای ته ورسېدل. کندهار.